دا د 180 تنه یتیمانو لپاره جوړ شوی روزنتون دی چې اوس مهال پکې د شاوخوا 80 تنه یتیمانو پالنه او روزنه کیږي. دغه روزنتون چې د میدان وردګو ولایت کار او ټولنیزو چارو ریاست تر سرپرستۍ لاندې دی، مسؤلین یې وایي د یتیمانو د روزنې، پالنې، درملنې او اوسېدنې لپاره پکې هر ډول امکانات برابر شوي. دوی ته ډیر خدمات وړاندې کوو. مثلا موږ د دوی لپاره لیلیه لرو، د دوی لپاره تدریسي خونې موږ آماده کړې دي، د تدریس زمینه ورته مهیا کړې ده او د دوی د لیلیې لپاره موږ تودې کوټې یا د هغو لپاره د ژمي هغه ترتیب موږ جوړ کړی دی او اتاقونه یې ګرم دي او هېڅ مشکل نه لري، ورته بخارۍ ایښي دي. یتیمان چې په دې روزنتون کې ورته هر ډول امکانات برابر شوي، د استادانو له رویې، زده کړو او د دوی له پوره پاملرنې خوښي څرګندوي. خو دلته داسې درسونه ښه دي، ډوډۍ هم ښه ده، داسې لیلیې هم ښې دي، درسونه هم ښه دي، خوشحاله یو. د خوب د ویده کېدو ځای هم ښه دی، د ډوډۍ ځای هم ښه دی او کالي هم دلته راته مینځي، کالي هم راکړي، دا پور هم راکړی دی. د مسؤلینو په وینا هڅه کوي چې دغه روزنتون ته لا پرمختګ ورکړي او د ولایت په کچه پکې زیات شمېر یتیمانو ته د روزنې او پالنې زمینه برابره کړي.